هغه نه کی چې تاسو بریالي خی. د دې مطلب لومړی شپږ ټکی تاسو سره مخ کې شریک شوی دی، او پاتې برخه چې دویمه برخه ده راځي دلته را سره واوري. کوم د ټولنیز لید لاړه تاسو فعال یاست، بریالیتوب په ډیرای کړنلارو کې څرګندیږي. نه یوازې دا چې بریالیتوب ساسې کاري برخه او یا هم ترلاسه کیدونکې پیسو څخه معلوم شي، که تاسې د ټولنې مختلفو وضعیتونو کې د مخکې تګ او فعالیت وړتیا لرئ، نو دا ساسې پر سالم او متوازن ژوند دلالت کوي. ډیری خلک شته چې له سمې او منفي شخصیتونو سره د نږدې کیدو لیوالتیا نه لري. اتم، متقابل درناوی کوي. بریالیتوب له خپل ژونده د تجربو ترلاسه کولو او پر سټرس او ستونزو برلاسه کېدو ته وایي. که تاسې د نورو لخوا تاسې ته د کیدونکي درناوي په ارزښت پوهیږئ، نو دا په دې معنا ده چې تاسې د بریالیتوب یو ارزښت لرونکی اړخ تر خپل کنټرول لاندې راوستئ. نه هم له نورو سره د مرستې هیله لرئ. تاسې له دې سربیره چې موټر، کور او نور شتمني لرئ، په دې فکر هم یاست چې د نورو لاسنیوی وکړئ. که د افرادو د کار لپاره یو غښتلې ستنه یاست، او یا هم د خپلو همکارانو لپاره د غښتلتیا یوه ستنه یاست، نو ستاسې بریالیتوب لرې نه دی. لسم، خوځنده او متحرک یاست. هر هغه څوک چې قوي هوډ او په هر ډول شرایطو کې له ستونزو سره د مقابلې جوهر ولري، نو هرومرو به بریالی شي. که په دې شرمېږئ چې خپل لستوني بډ وهئ، نو لاسونه به مو چټل شي. نو غوره ده چې خپل فکر ته مو سمدستي بدلون ورکړئ. یولسم، پر نفس مو باور لرئ. د بریالیتوب او ناکامه شخص ترمنځ توپیر همدا دی چې بریالی کس فکر کوي بریالی دی. که تاسې وشئ کولی چې خپل ریښتینی تواضع نورو ته وښئ، نو د هغو کسانو لپاره الهام بخونکی یا بخونکی یاست چې له ژوند سره د مقابلې په حال کې دي، او په دې صورت کې تاسې یو بریالی شخص یاست. دولسم، مبارزه کوئ. د بریالیتوب په پار د یوې اوسپنیزې ارادې او د نه ستړي کیدونکې مبارزې په لټه کې یاست. د یو بریالي شخص نښه هم همدا ده. که تاسې په هر ډول حالاتو کې خوځنده یاست او هڅې کوئ، نو بریالي یاست. دا لیکنه محمد عزیز پردیس ژباړلې ده. دریمه برخه به یې په راتلونکي کې درسره شریکه کړو.